هغه به زیاته په رابوج شولې، که د لږ ساتلی یم که د ډېر ساتلی یم بس زیاته. نه مې رالوی کړې، په غوزي کې به مې ګرځولې، متیاز به دې په کپړو کې راوکړې. زویه دا چم کړی ولی داستان یې کوم پسې اخیستی ولی ګرده شپه دلته ټوخېږي پروت دی زګروی ځي دوایي زه وراړم پرهېز دی نه کوي ډاکټر چې کوم شی ور وفرمایي معده شی مه کوه هغه دی بیا بوتلان هم څښي دا هم پسې اخیستی ولی. صحیح ده بابا صاحب یې خماشه نن دارنګه ټوخندې کېدل له خوب یې وباسو زیات مې پیسه خو بابا هغه دی راغی بس اوس په ګرڅه رابسې کښېبې نو بس سره وبژغو. صحیح ده ټیک. السلام علیکم. وعلیکم سلام. زوی څرنګه سره ناست یاست؟ دغه یې سره ناست شو مشوره م کول. خیر د چیش مشوره م کول زوی تاسې ما هم خبر بابا موږ خو دا مشوره کول چې بابا له دوایي راوړو ورور هر شی وراوړو دی پرهېز نه کوي ډاکټر ته یې پرهېز وکړه دی یې نه کوي بس اوس په موږ دا مشوره وکړل چې ګرده شپه یې ټوخی دی زګروی یې په راځي بس وروره ورته به یې چې پر کومه ځې پر هغه ځه وروره ماجد کې شپې کوې د تربرو کرې کوې لایزان کرې کوې بس له موږه څه لاړ شه. اوس مو دا دي زویان راغټ شوله بس لګیا یې ګټو یې ستا یې کور ودانسې تر دا ځي د راورسولو بس اوس موږ لګیا یې زیاته یې ګټو. ښه زویه تر دغه حاله مې راورسولې اوس به مې خود پسې اخې د کور دا کوچنی مې رالوی کړې په غوزي کې به مې ګرځولې متیاز به دې په کپړو کې راوکړې تیشه نن چې زما د وسا کېدو ټیم راغی چې زه به په تا وسا کېدلم ته ما ته وایې د کوره لاړ شه. هغه به زیاته په رابوج شولې که د لږ ساتلی یم که د ډېر ساتلی یم بس زیاته په مخه ده ښه. زه ستا د کور دپاره یو غر یم دا ګرد کوچنیان دا ګرد کور په ما سنبال ده چې ته نه یې په کور باندې زه په کور یم دا کوچنیان ګرد په راټول دي خو چې ته راڅه تنګ یې زه خیر ده بس دا یې تاسې په اسرات تاسې خوشحاله ته پوه شوې بچیان دې پوه شو بس زه در سه ولاړم صحیح دی و ته خوشحاله اوسه. زه یې ورسم مور ده راوله ورته وایه چې نیکه مو له کوره پسې واخیستی. صحیح ده بابا ورله. خیر خدای خیر. هلو زه د هسپتال د امرجنسي څخه خبره کوم اساس زه اکسیډنټ کړی دی مړ شوم. صحیح صحیح دی سم دی صحیح پلار مو هم پسې واخیستی زوی مو هم اکسیډنټ وکړ. دا ګرده بابا ازار دی هلته مو زوی اکسیډنټ وکړي مړ شوي هلته بابا لاړی خوا بدې شوي زه هم بابا به خوشحاله کوم بېرته به یې راولم په سوال به ورځم بېرته به یې راولم بابا به راولم ګرده بابا ازار دی.